خزه د وادنه پس ولی د هغه وجود یا د هغه اندام داسې شي چې د وادنه مخکې چې څه کوي هغه سي نه وي همدغه سي سړی هم وي چې د هغه هم په وجود کې صدا سي تبدیلیان پیدا کیږي چې د هغه په وجه باندې هغه کمفرټیبل یعنی آرام ده نه محسوسوي نن به تاسو په دې ویډیو کې دا معلومات درکوم چې یو واده کړی خزه په کومه طریقه باندې خپل وجود ښه ساتلی شي او هغه کومې طریقې دي چې په دغه طریقو باندې که دوی کوروالی وکړي نو دوی ته به دغه مسایل نه راپېښېږي او دوی به یو خوشحاله ژوند ولري که تاسو ځان پوهول خبرول غواړئ ویډیو تر اخره راسره وګورئ په دې به هم تاسو پوه شئ چې په کوم وخت کې مېرمنې سره کوروالی کول پیدا لري نو ویډیو تر اخره وګورئ قدرمنو دوستانو د ټولو نه اول خو تاسو ته دا خواست کوم چې کوم کسان اوس واده کوي دغه کسان د ویډیو خامخا وګورئ ځکه چې د ودونو سیزن هم چلیږي که موږ تاسو وګورو نو کله هم چې یو جوړه یعنی ښځه او خاوند د واده وشي نو د واده په دوران کې یا د واده یو څو ورځې وشي خاوند یې پټ په پټه داسې سیزان راوړي چې هغه غوړ وي یا کباب یا کبان او داسې نور سیزان چې هغه زړه ته نقصان رسولی شي هغې سره د انسان وجود نور هم غټېدلی شي ځکه چې مخکې دوی کله داسې خوراکونه نه وي کړي او بیا داسې خوراکونه یکدم شروع کړي نو د هغې سره سره دوی بیا ورزش هم نه کوي کله چې انسان ورزش نه کوي نو هغه ته ډېرې مسلې پېښېدلی شي چې په هغې کې د کلسترول مسله هم ده نو د دغه نه هم ځان ساتل پکار دي او که څه وخت کې یو انسان کوروالی وکړي نو دغه کوروالی په داسې دوران کې پکار دی چې د انسان خېټه تشه وي یعنې که سړي خېټه تشه وي یعنې په نهره وي او ښځه هم په نهره وي نو په دغه دوران کې کوروالی کول ډېرې زیاتې پیدا لري کوروالی کوي چې خېټه هم ډکوي او په ډکه خېټه باندې چې دوی کله کوروالی کوي نو د دوی دپاره ډېر نقصان دی ثابتېدلی شي ځکه چې په مړه خېټه کوروالی کولو سره ستاسو د وجود مختلف اندامونه غټېدلی شي او ستاسو دپاره بیا د ډېر نقصان سبب جوړېدلی شي نو په نهره باندې کوروالی کول ستاسو سټیمینا هم زیاتوي تاسو به په ډېرې ښه طریقې سره کوروالی هم وکړئ